السلام علیکم مرګرو څنګه خیر نن به تاسو ته په اسانه پښتو کې بالکل په اسانه طریقه څومره چې زمانه کې دي زه به تاسو ته پارټس اف سپیچ ایکسپلین کوم او د ټول نه غټه خبره دا ده چې تاسو ته به زه کوم چې 8 پارټس اف سپیچ دی هغه په اسانه طریقه ایکسپلین کوم او تاسو ته به نورو ویډیوګانو کتو ضرورت نه که تاسو چې دا ویډیو کته نو هیڅ ضرورت نشته نورو ویډیوګانو کتو دپاره ځکه چې زه کوشش به کوم چې تاسو ته په ایزیسټ وی باندې زه تاسو ته دا ټول هر څه ایکسپلین کوم څونه چې هم پارټس اف سپیچ دی ټیک ده ټول نه لومبې خو راځو مونږه د پارټس اف سپیچ طرف ته چې بای صاحب دا پارټس اف سپیچ چې دی که نه د دې پارټس اف سپیچ مطلب څه دی ګوره مونږ چې کله هم څه خبرې کوو که نه د هر څه خبرې د هغې مختلفې حصې فرض که زه په پښتو کې مونږ وایم که نه چې زه سکول ته ځم صحیح ده فرض که زما سنټنس دا سو چې زه سکول ته ځم مطلب دا دی چې زه سکول ته زم فرض که دا ما ولیکو که نه نو د دې ځان نه مختلفې حصې دي دا زه ځان له حصه ده سکول ځان له حصه ده ته ځان له حصه ده زم ځان له حصه ده ټیک ده دغه پارټس اف سپیچ دي دغه سیم خبره په انګلیش کې هم ده خو په انګلیش کې مونږ وایو چې آی ایم ګوینګ ټو سکول ټیک ده فرض که ما ولیکو نو آی ځان نه جدا حصه ده ایم جدا حصه ده ګوینګ جدا حصه ده او سکول ځان نه جدا حصه ده نو دغه څومره چې هم سپیچز دی په انګلیش کې څه خبره کیږي هغې پارټس دي او هغه پارټس اف سپیچ چې دی که نه هغه زموږ سره په انګلیش کې څو دي 8 دي او زه به تاسو ته 1 by 1 ایکسپلین کوم سو لیټس موو ټو دیټ که تاسو څوک تاسو کې پارټس اف سپیچ ته وي نو تاسو ورته دا سمپلی ویلی شئ چې دا د سپیچ پارټس دي مطلب د ویلو حصې ټیک ده په دې پارټس اف سپیچ کې هر چاله ورځي ده ځکه چې په لومبي نمبر دی زموږ سره ناون اوکې اوس ناون څه څیز دی ناون آر نیمینګ ورډز ګوره که تاسو په دې دنیا کې هر څیز دی د هغې څه نوم دی جو بس دغه ناون دی ټیک ده که هغه که بیټ دی که بال دی که بورډ دی که مارکر دی که هر څیز دی یو څیز دی د هغې نوم دی دغه ناون دی اوکې د دې زموږ سره ټایپس هم دنیا شي دي اوکې لکه پراپر ناون دی چې هغه خاص نوم وي لکه پاکستان شو یا د خاص الک نوم چې شو ټیک ده او بیا زموږ سره کامن ناونس هم دي کامن ناونس کې زموږ سره هغه ناونز راځي چې هغه موږ د زیاترو څیزونو دپاره یوز کول شو مطلب دا چې پین شو زموږ سره دا کامن ناون دی موبایل کامن ناون دی اوکې دغه کامن ناون دی ناون به تاسو ته کلیر شي ناون بیا اورئ چې ناون از د نیمینګ ناون آر نیمینګ ورډز رایټ تاسو داسې ویلی شئ چې ناون از د نیم اف انیثینګ د هر یو څیز نوم ته څه وایي ناون وایي نو امید لرم چې تاسو ته په سمجھ کې راغلي فرض که زه ووایم چې علي از ګوینګ ټو پېښور یا علي از پلیینګ کرکټ یا هر څه خبره ما وکړه نو دلته ناون زموږ سره څه دی په دې سنټنس کې دا علي دی اوکې که په دلته ما پوره سنټنس داسې ویلي چې علي از پلیینګ کرکټ اوکې دا کرکټ چې په لاست کې راشي که نه کرکټ نو دغه کرکټ هم زموږ سره ناون دی ولې ناون دی چې کرکټ یو څیز نوم دی که نه اوکې نو کرکټ هم زموږ سره په دې سنټنس کې ناون شو چې زه وایم چې علي از پلیینګ کرکټ اوکې او علي هم ناون دی ټیک ده که نه نو ناون به تاسو ته په سمجھ کې راغلي نو راځئ چې اوس بل وګورو چې بل پکې زموږ سره څه دی نو بیا دی زموږ سره پروناون بای صاحب پروناون څه څیز دی د پروناون مطلب څه دی اوکې دلته ما لیکلي دي چې پروناون از یوزډ انسټیډ اف ناون پروناون مونږ د ناون په ځای باندې یوز کړو په ناون په ځای باندې څنګه یوز کړو فرض که زه یو سنټنس وایم چې علي از ګوینګ ټو پېښور فرض که ما ولیکو چې علي از ګوینګ ټو پېښور یا بیا به زه لیکم چې علي په دغه ځای کې پاتې کیږي نو بیا زه یو ورډ یوز کوم هی لیوز دیر فرض که ما داسې ولیکو هی لیوز دیر اوکې علي از Ali went to Peshawar فرض داسې وایم Ali went to Peshawar he lives there اوکې اوس دې خبر ته غوږ کېده دا علي په ځای باندې مونږه یو ورډ یوز کو چې هغه څه دی هی دی اوکې او دغه هی ته مونږه څه وایو پروناون وایو نو پروناون هغه وړي چې هغه مونږه د ناون په ځای باندې یوز کو او ولې یوز کو چې زموږ سره ریپیټیشن د ناون بار بار نه راځي اوکې نو د علي په ځای باندې مونږه هی یوز کو صحیح ده مونږ فرض کا د دې سنټنس مطلب دا دی چې علي پېښور ته تللی دی هغه هلته اوسي ټیک ده اوس علي پېښور ته تللی دی
د علي په ځای بیا مونږ یو ورډ یوز کو هغه. صحیح ده، هی او پښتو کې هغه. نو دغه هغه څه دی یا دا هی څه دی، دا زموږ سره پروناون دی. داسې د جنۍ دپاره چې کوم پروناون یوز کېږي هغه شي دی، او نور چې کوم پروناون دنیا شي نور هم دي. صحیح ده، هی شي اټ آی وی یو دی، دغه ټول زموږ سره پروناون دی. هی شي اټ آی وی یو دی. اوکې، د نه علاوه زموږ سره په ډیټیل دی ټایپس هم دي زموږ سره. ټیک ده، سبجیکټ پروناون، آبجیکټ پروناون، د نه علاوه انټراګیټیو پروناون، ریفلیکسیو پروناون. اوکې، نو دا زموږ سره دنیا شی دي. خو تاسو ته دونه پته وي چې پروناون څه ته وي. پروناون هغه ورډ چې هغه مونږ د ناون په ځای باندې استعمالو. اوکې، پروناون آر ورډز یوزډ انسټیډ اف ناون. تاسو ته ما اگزامپل درکو چې فرض که د یو ناون دی د هغې ریپیټیشن مونږه اوایډ کول غواړو، نو بیا مونږ څه یوز کو؟ پروناون یوز کو. نو راځه چې اوس بل طرف ته لاړ شو چې بل پارټس آف سپیچ کې زموږ سره څه دی. نو دی زموږ سره ایجکټیو. اوکې، نو ایجکټیو په سمه کې ځان راولو چې بھائی صاحب دا ایجکټیو چې دی که نه دا څه ته وي. اوکې، ناون پروناون تاسو ولیدو. اوس دی زموږ سره نمبر د ایجکټیو. نو ایجکټیو گیو مور انفارمیشن اباؤٹ ناون اور پروناون. اوکې، دا موږ ته د ناون یا د پروناون په باره کې مور انفارمیشن راکوي، مطلب نور معلومات راکوي. د هغې ناون یا د پروناون په باره کې مونږ لس اضافي معلومات راکوي. نو زموږ سره په اگزامپل به سیکو. زموږ سره فرض که مونږ وایو چې فرض که زه وایم چې علي is a good boy. فرض که دا ورډ ما ولیکو چې علي is a good boy، دې مطلب څه دی؟ علي ښه هلک دی. دغه سینټنس مونږ داسې هم ویلی شو چې علي is a boy، داسې ویلی شو که نه. نو دا بوای زموږ څه دی؟ دا ناون دی که نه. مطلب بوای څه دی؟ ناون دی. اوس دا بوای څنګه دی؟ د دې بوای په باره کې مونږ له نور معلومات څه راکړی شوي دي؟ هغه څه دی؟ ګوډ. مطلب دا دی چې دا بوای چې دی دا ښه دی. ټیک ده، هلک څه دی؟ ښه دی. نو نور انفارمیشن د بوای په باره کې څه شو؟ ګوډ شو. اوکې، نو دا ګوډ دا ورډ څه دی؟ دا زموږ سره څه دی؟ دا ایجکټیو دی. بیا وره چې ایجکټیو give more information about noun or pronoun. ایجکټیو موږ له د ناون یا د پروناون په باره کې څه نور معلومات راکوي چې دغه ناون دی څنګه دی. صحیح ده، دغه موږ ته ښیي. اوکې، بل اگزامپل به موږ واخلو چې لکه موږ فرض کې وایو چې بگ سیټي فرض که ما ولیکو. اوکې، بگ سیټي ما ولیکو. نو سیټي څه دی؟ ناون دی که نه. اوس د ناون په باره کې نور معلومات څه دي؟ هغه څه دی؟ بگ. مطلب دا سیټي دی څنګه دی؟ بگ سیټي دی. نو دا ورډ بگ چې دی دا زموږ سره څه دی؟ ایجکټیو دی. دې نه علاوه دنیا شي نور هم ایگزامپلز دي زموږ سره په انګلیش کې. اوکې، نو امید لرم چې تاسو ته به دا ایجکټیو هم په سمجھ کې راغلی. نو اوس راځئ چې بل سیکو چې بل پارټس آف سپیچ کې زموږ سره څه دی. اوکې، نو اوس دی زموږ سره ورب. راځئ چې ورب زده کړو. ټول نه لومړی خو دا خبر په ذهن کې کېدی چې دا ورب چې دی که نه اټ شوز ایکشن ان ا سینټنس. په سینټنس کې موږ ته کار ښیي. اوکې، د کار هغه کول یو سینټنس دی، هغې کې کار څه کېږي. ټیک ده، دغه زموږ سره ورب دی. اوکې، د اگزامپل نه به تاسو ته ښه په سمجھ کې راشي. فرض که زه وایم چې هغه وختینی سینټنس بیا رالو چې علي is playing cricket for example. اوکې، دا لیکل صحیح نه دی خو تاسو ځان پې پوه کوئ. علي is playing cricket، علي کرکټ کوي. اوس دا پلیینګ څه دی؟ ورب دی. دا کار څه کول دی؟ پلیینګ دی. اوکې، څه کوي؟ پلیینګ کوي. ټیک ده، نو دغه پلیینګ زموږ سره ورب دی. بل یو اگزامپل ورکو چې تاسو ته ښه په سمجھ کې راشي. فرض که زه وایم چې علي is eating. ټیک ده، دا ما ولیکو فرض که. نو دا ایټینګ څه دی؟ دا زموږ سره ورب دی. مطلب خوراک کول څه کار دی که نه. اوکې، دغسې علي is sleeping هم زموږ سره ورب دی. ټیچینګ هم زموږ سره ورب دی.
سپیکینګ هم زموږ سره ورب دی، ډانسینګ هم دی، داس دنیا شی دی. مطلب هغه کار کول. اوکې چې کار څه شو شوی دی په سنټنس کې، هغه زموږ سره څه دی، هغه زموږ سره په ورب کې راځي. ټیک ده، لکه خوراک کول، دا کول کار چې دی صحیح ده، دغه زموږ سره ورب دی. ټیک ده، نو امید لرم تاسو ته په سمجھ کې راغلی. ورب بیا اورئ چې ورب زموږ سره په یو سنټنس کې ایکشن ښیي، چې په دې سنټنس کې ایکشن څه شوی دی، کار څه شوی دی. ټیک ده، نو راځئ چې اوس بل طرف ته لاړ شو. بیا د زموږ سره ایډورب. اوکې، نو راځئ چې ایډورب زده کړو چې د ایډورب مطلب څه دی. اوکې، نو ایډورب give more information about verb. څنګه چې ایجکټیو مونږ ووایو چې ایجکټیو د ناون یا د پروناون په باره کې مونږ له اضافي معلومات راکوي، دغسې خبره دلته ایډورب هم ده. ایډورب مونږ له معلومات راکوي اضافي د څه په باره کې، د ورب په باره کې. دې ورب ټکي نه هم دا تاسو پیژندی شئ، ځان ته اسانولی شئ چې ایډورب give more information about verb. اوکې، ایډورب مونږ له معلومات راکوي د ورب په باره کې. صحیح ده، چې یو کار شوی دی، ایکشن شوی دی، ورب شوی دی، څنګه شوی دی. اوکې، ټیک ده، نو دغه ته ایډورب وایي. موږ به ځان سره یو اگزامپل واخلو، لکه فرض که مونږ وایو چې he is walking. فرض که زه لیکمه چې he is walking slowly. فرض که ما ولیکو he is walking slowly. اوکې، he is walking slowly دا زموږ سره یو سنټنس دی، په دې کې ورب څه دی، ډومبې به تاسو ورب پیژنئ. ورب څه دی، کار کول پکې څه دی، واکینګ، مطلب تله. دا تله څه دی، دا چل نه، دا زموږ سره ورب دی، دا زموږ څه دی، ورب دی. اوکې، اوس دا ورب کیږي څنګه کیږي، واکینګ کیږي، یو سړی دی هغه واکینګ کیږي څنګه کیږي، سلولی، په دمه. اضافي معلومات د دې واکینګ مبارک څه دی، دا واکینګ څنګه دی، سلولی دی، په دمه دی. دا سلولی زموږ سره څه شو دلته، دا ایډورب شو. ټیک ده، د دې نه علاوه دنیا شي نور هم اگزامپل دی. که مونږ ووایو چې فرض کا زموږ سره بل اگزامپل داسې راشي چې رن فاسټ، مطلب رن منډه وهل دی، ورب دی. فاسټ ایډورب دی، څنګه منډه وهله، سلو، دا فاسټ. ټیک ده، تیزه. اوکې، رایټینګ کویکلی، دا کویکلی زموږ سره څه دی، ایډورب دی. ایډورب چې موسټلی دا ایډورب څه دی، موسټلی ایډورب اف مینر چې کوم دی، ایډوربز موسټلی هغه په ایل واي باندې ختمیږي. اوکې، ایل واي په لاست کې ایل واي راځي، خو دا ضروري نه داسې دنیا شي ایډورب هم دی چې د هغې په لاست کې ایل واي نه راځي. اوکې، خو چې کله هم د یو ورډ په لاست کې ایل واي راغلی او د ورب په باره کې څه انفارمیشن ورکړي، تاسو یې ډایرکټ پته ولګي چې دا څه دی، ایډورب دی. ټیک ده، نو امید لرم تاسو ته به ایډورب هم په سمجھ کې راغلی. نو راځئ چې اوس وګورو یو بل پارټس آف سپیچ دیٹ از پریپوزیشن. په دې پریپوزیشن کې چې دی که نه، this is the combination of two words, right. یو د زموږ سره پری او بل پوزیشن. څو words دی، پری and position. پری means before او position mean location. اوکې، before a location هغه words چې هغه مونږ د یو لوکیشن یا د ډایرکشن نه مخکې لګو. ټیک ده، هغې ته مونږ څه وایو، پریپوزیشن. په انګلیش کې زموږ سره مین یو څو دی، ان، آن، انډر. ټیک ده، او داسې دنیا شي نور هم دی، ټوورز، داسې دنیا شي نور هم دی پریپوزیشنز. اوکې، خو دا پکې یو څو بیسک ونس دی. ټیک ده، دې نه علاوه زموږ سره ایټ پکې هم راځي. ټیک ده، نو ان لکه فرض که موږ وایو ان پېښور، نو پېښور یو لوکیشن دی، نو دا ان زموږ سره څه شو، دا پریپوزیشن شو. اوکې، آن د ټیبل، ټیبل یو پوزیشن دی، نو آن زموږ سره څه شو، دا پریپوزیشن شو. انډر دی بیډ، اوکې، دا انډر بیډ یو پوزیشن دی. Under the bed, it means that under is also a preposition, right. At the hospital, for example, if we say, no, the at زموږ سره څه دی، دا preposition. ټیک ده، نو preposition یو ځلې بیا اورئ چې it comes before a location، دا د یو لوکیشن یا د یو ډایرکشن نه مخکې راځي.
لکه په دې کې زموږ سره راځي ان، آن، انډر، ایٹ، ورز، انسائڈ، آؤٹ سائڈ، دنیا شي دي. ټیک ده پریپوزیشنز. اوکې نو لیټس سی کې نور زموږ سره څه دي. کنجنکشن دی بیا زموږ سره. نو کنجنکشن خو بالکل ایزی دی. اوکې کنجنکشن چې دی که نه دا زموږ سره ټو ورډز یا پریزز یا سنټنسز یا کلازز هغه زموږ سره یو ځای کوي. اوکې ټیک ده هغه زموږ سره څه کوي یو ځای کوي. په دې پېژندو دپاره مطلب فرض که موږ دوه نیمز وایو، فرض که زه وایم چې علي نو بیا او سلیم یادومه که نه، نو بیا زه دا وایم چې علي اینډ سلیم، نو په منځ کې څه ولګومه اینډ یې ولیکم. ټیک ده نو دغه اینډ زموږ سره څه دی دا کنجنکشن دی. مطلب دغه اینډ دغه علي او سلیم را یو ځای کړي دي د خپل منځ کې. ټیک ده نو دغه ته مونږ څه وایو کنجنکشن وایو. نو کنجنکشن دوه ورډز یا دوه سنټنسز را یو ځای کوي. ټیک ده د دې د زده کولو دپاره یو فارموله ده هغه ځان سره په ذهن کې کښېږدئ، هغه دی فین بوایز. ټیک ده فین بوایز. اوکې دا ټول کوآرډینیټیو کنجنکشن دي زما خیال. او دا ټول چې دی که نه د دې اف نه راځي فار، د این اینډ، د ان نه نار، د بی نه بټ، د او نه آر، د وای نه یټ، د اس نه سو. دا ټول ورډ چې دا زموږ سره په کنجنکشنز کې راځي. د دې ټول ورډز کار صحیح چې دا دوه سنټنسز یا دوه ورډز را یو ځای کوي د یو بل سره. ټیک ده نو دغې ته کنجنکشن وایي. نو راځئ چې نور زده کړو چې څه دي. بیا دې زموږ سره انټرجکشن. نو انټرجکشن څه ته وي ګوره غوږ کښېږده. اټ ایکسپریسز سډن ایموشنز. دا ناڅاپي ایموشنز چې زموږ کوي که نه هغه مونږه هغه ورډز چې هغه پې مونږ ایکسپریس کوو، هغه پې مونږ ظاهرو. زمونږ چې ایموشنز دي کم ټیک ده زمونږ چې کم احساسات دي هغه چې کم سډن ایموشنز دي مطلب ناڅاپه کې مونږ له څه احساسات راځي، څه ایموشنز راځي. ټیک ده او هغه مونږ په کوم ورډز باندې ظاهرو که نه هغې ته مونږ څه وایو هغې ته مونږ وایو انټرجکشن. ټیک ده نو اگزامپل سره مونږ وګورو. فرض که یو سړی حیران نو هغه څه وي اوه. نو دا اوه ټکې څه دی دا زموږ سره انټرجکشن دی. انټرجکشن پسې مونږ موسټ آف د ټایم ساین آف ایکسکلیمیشن لګو. ټیک ده ساین آف ایکسکلیمیشن دی ته وي. ټیک ده دا ساین آف ایکسکلیمیشن دی دا مونږ موسټلی لګو. دې نه علاوه هورا، واو، ټیک ده دنیا شي ورډز دي چې هغه مونږ خپل سډن ایموشنز مونږ په هغې باندې ظاهرو او هغې ورډز ته مونږ څه وایو هغې ته مونږ انټرجکشن وایو. اوکې نو دغه و زموږ سره پارټس آف سپیچ. امید لرم چې تاسو ته به په سمجھ کې راغلي. کو تاسو غواړئ چې دې باندې مونږ ښه په ډیټیل سره د دې د ټایپس ویډیو جوړه کړو نو کمنټ کې سره ضرور ووایئ. او که په څه باندې نه یې پوه شوي نه هغه هم په کمنټ کې ووایئ چې مونږ هغه په بله ویډیو کې ایکسپلین کو او ښه په اسانه طریقه باندې هغه مونږ ایکسپلین کو. نو تھینک یو سو مچ.